تور خان کې غر اوخه دا ډېر زیات لارې خرابې کړې دي به حد لارې اور لګېدل دي دا وګوره دا وګوره دا وګوره اور لګېدل دي په اور غټ غر غوند او دا لارې ډېر خرابې کړې الله درحم وکا دی پور کانډینر کې کس نه خته خو څوم په لور گزاګي ورته اغه سلام څه خو کسان دا سم راځه اه واو و چې زینر اورد زینا نشته هغه یو یالا خیر واو الله دا خیر وکړ ډریوران ډیر ګیر دی گاډو کې او بو والا هم نشته یاره چې بو والا راغلی چیر وټ اتپایا نشته اتپایا الله درحم وکا اے لگا تا ورشا ورشا کس من دتا ہے گستر اگوکا